د ډیوه خبريال عدنان بیٹنی جندولی بازار ته ورغله دي. هلته کې د کاروباریانو سره خبري کړي دي چې د هغوی کاروبارونه څنګه وو پخوا او د فوزي اپریشنونو نه پس وسغوی بیا څنګه دغه کاروبارونه روانول شروع کړي دي. دغه رپورت ته غوښی تازي پېژنګلی را سره وکي. جی زمانہ محمد خالد دی، ما تعلق چې بیٹنی قوم سره جندولی سره دی. خالد صاحب راته وایي څومره وخت دلته کاروبار لري او تیر وختونو چې کاروبار څنګه او اوس دلته کاروبار څنګه ده؟ جی اولی چې کم کاروبار تقریبا د جندولی بازار 7-800 دکانونه او اوس هغه بازار چې کم اپریشن دوران سه میرس مارسوي دی، اوس موږ بازار دی خود جندولی بازار خپل جوړ کړی دی. تقریبا یو نیم سل دکانونه دي دلته. تاسو ته اخستون کې په هغه شمیر باندې راځي چې کوم په تیر وختونو کې راتله؟ نه، هغه خلک اوس ناراضي پلیاست ولی چې پلیاري کې ډېر رکاوټ دي، چک پوسټونه دي. جندولی بازار ته ډېر کم تعداد سره خلک راځي. اقتصاد باندې څومره اثر ده دلته؟ تاسو اقتصاد لاندې څومره راغورځول په بار څومره تلل؟ تقریبا چولی چا سره 50-60 لک روپۍ او زیخ سره 5-6 لک روپۍ نشته ولی چې خلک ورځ پوره چټ تتلجي او مخته نشتل. نو اوس تاسو غوښته چې دی آیا تاسو غواړئ چې په دې علاقې کې اقتصادي حل ځل بیا شروع شي؟ موږ حکومت نه دا اپیل دی چې دا خلکو ته دی خصوصي توجه ورکړي ولی چې دا خلک چټ ورځ پوره چټ تجي او مخته نشتل. او تاسو جی خپل نمبر ته وای؟ ما نام عزیز الرحمن د بیٹنی قوم سره تعلق لر. عزیز الرحمن، څنګه د دلته اقتصادي وضعیت؟ اقتصادي وضعیت خو ډیر خراب شوی ده. چې څنګه اولی وو، اولی خو جندولی بازار شارجه بنه مشهور وو چې شر مې شاتو پشه هم خپل دکانونه او یو مو جنرال سٹور مې خپل به مې چلاوله او مو میډیکل سٹور او زه دغ دي تر رسولای چې زه په 10,000 روپۍ باندې منشتو کوم. او درته ویل چې دا مارکیټ یا دا تاسو په کومه طریقه باندې را جوړ کړی دی وسره؟ کم دا مارکیټ دلته خو بس دا یو کام دی، هغه ته کرایه ورکوي 1,500 روپۍ، نور خو هر سړی خپل جوړ کړی دی. حکومت له طرفه موږ ته هیڅ نه دي ملاو سي. اقتصاد څنګه د په دې وړوکي غونې مارکیټ چې آیا دا تاسو د کورونو دي علاقې ضرورت پوره کوي؟ ضرورتونه خو کورو ول پوره کیږي خو خلکو ول نه پوره کیږي. معیشت خو خراب شوی دی. چې کم بار کم معیشت او کاروبار تقریبا 90% کم شوی دی. دلته غټ وړوکی کم کاروبار ده؟ کاروبارونه خو نسته، په ګاډو شای خو کرا ځین نه دلته. هلته به 10-15 لس فیلر پر واځي خالی کېدی جندولی بازار. نن په میاست کې ول لس فیلر نه راځي او غټ ګاډی نه. او خپل نوم ته واخلئ. ما نوم اختر زمان دی، جندولی باشنده. صحیح شو اختر زمان صاحب، خپل تل خلکو سره خبرې وکړې، په اقتصادي خبرې وکړې، په ملټنس چې کم نور نقصان شوی د کورونا خلکو ته بس وی دي جانی د کمالي دغه خبرې ټوله وشو سره. اډیوکیشن صورتحال ته څنګه ده؟ اډیوکیشن سر په ټولو نه مست شي کوم دغه اډیوکیشن ده کنه. او دلته اډیوکیشن چې کوم ماحول دغه بالکل نستا، چې ماحول نه نو اډیوکیشن به خلک سبق بچوي. او اډیوکیشن ټیچرانو ماحول جوړول ټیچرانو پر پکار ده. او ټیچران چې دلته کوم لګې دي دی هغه غون میټروکولیټ دی بهر نه راغلي دی، هغه لګې دي دی غیر په حال دی هغه لکه دیش داسې ټیچران دي چې هغه ډیوټي دلته لګې دي دی هغه یوزي ور کړې دی په ډی خان باندې خپل بچو سره لته پروت تا چوک په پېښور باندې پراته دي کټی چران دي او کټی چر دي سکولونو باندې ډیوټي دلته لګې دي دا چوک مطلب د ایم ای ول کسان دي، ایم ای سی ول کسان دي. او نو دلته انتظامیه په ولا موږ خبر کوم چې انتظامیه به څه کوي دې ځکه شي انتظامیه هیڅ اکشن دی باندې ناخلي تر اوسه پورې هیڅ اکشن نه اخستې ده. وایي چې پېښور نه ټیم را روان ده، ټیم تر اوسه پورې یو کارنامه ټیم نه ده کړې چې یو کس مطلب یا ډیسمس فرام سرویس وي یا تنخواه بند شوی وي، منتلي تنخواه اخلي بیا. فاټ سټوډنټس ته زیات سکالرشپ راوځي، آیا د نور خلک سکالرشپ باندې چرته ځي؟ نه ودی پته نه لګي دا خو سټل کسان سټل کسان په دې باندې درو.